په خیبر پختونخوا کې شاوخوا په 1 لک او 40,000 هکټر ازمکا د غنمو کروندا کیږي. د کم نه چې 14,00,000 اته 50,000 میټریک ټنه پیداوار ترلاسه کیږي او د 1,00,000,000 نه زیات ولس لپاره ناکافي دی. بلخوا د صوبې د غنمو ارزښت 50,00,000 شپږ 65,000 میټریک ټنه دی. د اصل عمله چې پیداوار او لګان کې فقط 1,50,000 میټریک ټنه کمې راځي. په دې اړه سیرنکاران خلی زل کوي وای چې د اکړ پسر د پیداوار زیاتولو لپاره دی اعلی معیار تخمونه وکارول شي. مونږ خپل پیداوار سوا کو د غیر لپاره مونږ د ورټیکل اپروچ طرف ته ځو. ورټیکل اپروچ دا دی چې مونږ 5 یونټ ایریا پروډکشن مونږ سوا د غیر لپاره ډېر وجه دي. خو یو پکې غټه وجه دا ده چې مونږ ښه تخمونه استعمال کړو. ښه تخمونه استعمالېدو سره زمونږ 5 یونټ پروډکشن سوا کیږي او مونږ سره ښه تخمونو کې زمونږ د سټیشن یو تخم د 100 بیوان مونږ وایو چې تقریبا هغې مونږ سره پیداوار دی 1500 پورې پوره علاقه کې د هغې پیداوار زیات دی. د هغې سټینډ هم خرې یونیفارمټي مغ هم خره سپایک هم خرې. په صوبه کې د کروندې ځمکه د نیمې نه زیاته بارانی ده چې باقي د نهرونو نه اوبه کیږي چې له امله یې د غنمو پیداوار باندې بدې اغیزې پرېوځي. نو بلخوا د موسمیاتي بدلونونو په وجه هم د غنمو پیداوار نور کم شوی دی. زری ساینسدانان که د ښه تخم لپاره څېړنه کوي نو ورسره د غنمو د بېلابېلو مرضونو په اړه هم کار کوي چې فی اکړ پیداوار زیات شي. اگر چې کوم د موږ سبا نن سبا چې کوم حالات دي کوم انوایرمنٹ دی پای کې موږ هایسټ ییلډنګ ویرایټی ده او زمونږ د علاقې د پاره چې کوم دی ټول نه سوټیډ ویرایټی هم دا ده که هغه موږ په اریګیټډ کنډیشن کې کرو جی او که په رین فیډ کنډیشن کې کرو د هغې ییلډ ډېر سیوا دی. دې سره سره چې کوم دی زمونږ د پیر سباغ سټیشن نورې ویرایټی داسې دي لکه زه به ذکر وکړم د ګلزار 19 ویرایټی د تسکین ویرایټی د خایسته ویرایټی د ودان ویرایټی دا ټول ویرایټی داسې دي چې نن سبا کوم حالات را روان دي موسم بدلېدو دی په دې کنډیشن کې د دې ییلډ ډېر خري او د ډیزیز د بیمارو خلاف مدافعات په دې کې موجود دي. د آبادۍ لحاظ سره د محکمه خوراک د شمیرنو تر مخه یو تن کالیزې یو سل 40 کیلو غنم د خوراک لپاره کاروي. همداسې د خیبر پختونخوا د غنمو پیداوار د یو اکړ پسر 15 منه نه تر 15 منه پورې راځي چې د پېښور زری پوختون د بهر نه 15 قسمه تخمونه راغوښتي دي. د کم چې ازماینه روانه ده او د کامیابېدو په صورت کې به د تخمونو د یو اکړ پسر 10 منه پیداوار ورکوي. او دا غنم بنیادی طور خو واشنگټن سټیټ یونیورسټي امریکې جوړ کړی دی او بیا هغې سره فیصل آباد زری یونیورسټي معاهده کړې وه. نو هغې بیا فیصل آباد کې یو کال ټیسټ کړی و. د دې ډېر زیات پیداوار دی او دې کال اوس دا مونږ دلته کرلې نو دلته هم د دې پرفارمنس ډېر ښه دی. ډېر ښه پیداوار ورکوي او مونږ به دا انشاءالله زر ته زره زیاتو بیا خپل زمیندارونو له ورکو. نو امید لرو چې په خیبر پختونخوا کې به مونږ په غنمو کې خود کفالت حاصل کړو. د کرنې پوهان او څېړنکاران وایي د غنمو د زیات پیداوار لپاره د موسمي بدلون او مرضونو پر ضد مدافعت لرونکي معیاري تخمونه ډېر مهم دي چې د اکړ پسر پیداوار زیات شي نو صوبه به د کمې ځمکې باوجود په خپل خوراک په کمی قابو ومومي. ملک وقاص، وایس آف امریکا، ډیوا، پېښور.